تراك سو کنه د سیمه له مليار دا والا چې تاریخ لا شو ابا یې پین مل گیا بو یا رب تو بہت چیر کر رہے پختنو او ز تاسو له د آیفون طریقه خیمه چې دا بلاک دی او ک بلاک نه دا ډیره مهمه ده پسو یورو مې وسره خبر او کړل الحمدلله درته وایم اور آیډی ار سمې وته جوړ کړل مالدا شی دی او ګوره آی کلاود مې وته جوړ کو السلام علیکم شروعات کوم غلو جو چډیر مهربان او باشیش کول والا دی په دې ویلو کې وځه تاسو ته خیم چې په فیسبوک مارکیټ پلیس کې بسنګ موبایل سیل د پاره چوي او سنگ به خرڅوي دا زما لاس کې آیفون 12 پرو میکس دی یو کسر مې خبره کړې او پښپګ نیم سو یورو مې اخستې په سو مې وسره خبره کړې دا ویډیو تر اخره کې به ته پته ولګي او ویډیو له سره مخ کې نه کوي کله سکند مخ کې کړو نو بیا په تاسو نه پويږي راځي ما سره مرګتیا وکړي یورپ سره نه دی او دا سحر موسم مال ډې خپل مزه را کوي او را دي کسر ما پرونم خبره کړې و آتش تا پر پس راغله او دا غنه بعد بیا واپس لاړو سار را پاسې د ملاته میسج وکړو ير نندر پسې درځو مال پلان کی زی تراشه په مزه مزم پویو ملغه ون انفورمیشن بدل در کما یو برینډي کافی مسکو غنه بعد بس سودام کور د پاره راوالو په خبرې دوبه مخرو او بس دا یار آسان کار دی ځان به پویوي بیا په فیسبوک بازار کې کار کوي خا مرګرو اوس دا چې زما فیسبوک مارکیټ پلیس ته او دې کې دا ما سیل د پاره لګولې او دا وګوره پوښولې چې ضرر ته وخه ما دا قیمت مې ور کړې او دې کس چې ما سره خبرې کړې دا دې د پاکستان چې دې کنه پنجابي ری او دا ټول ډرسونه مې ول ور کړې دي چې راشه سنگ دې خو اخوا دا خو سیمپل کار دی خو مهمه خبره دا ده چې تاسو موبایلونه را پیدا کړئ چې تاسو موبایلونه په 100 یورو را پیدا کوي او بیا به تاسو خرڅوي ان شاء الله خدا دا چې تاسو ته خالی مارکیټینګ پته ولګي چې سبا پکې تاوانونه کې خا په دا سیمپل خبره ده او دا ټول خبرې مو سره کړی الته دلته راشه خو دې خو ایڈرس هم سره ورکړې دی لګ ټیم کې به ان شاء الله راشي او دا سیمپل کار دی زه اوس تاسو ته خیمه چې تاسو به اوفر سنگل لګی په فیسبوک بازار کې اوس فار ایگزامپل نن سبا کې آیفون 12 پرو میکس چې تاسو 800 یورو پورې والی خدي پرو چې دی 100 یورو پورې خدي اور 12 پرو میکس چیرے دا تقریبا 1500 یورو پورے اور دیال سادہ چھ دا 1500 یورو پورے نو دی کے بیا تاسولا چیرے گٹا منافع چیرے دا پا کے بیا پاتی کی گی اور دا کار ما دا 55 نوڑو کی توپ نا دا کار ما چالو کرے رے اور دی کے مہم دای چیرہ چھ تا پا کم خار کے پاتی کی گی دا غا خار تاسولا دا موبائلوں دا ریٹونا چیرے دا معلومات تاو کے چې یاره دا په 100 یورو دلته په فیسبوک بازار کې چیرې خرڅیږي او اخستل شي او بل خبره دا ده چې تاسو سره چې کم موبایل کنه موجوده دا سی سیل د لپاره ولګوي او تاسو له په اندازه ولګي چې یاره تاسو له په خلک څومره اوفر را لګي خرڅوي ما د ټرای د لپاره په مزه مزه باندې نو دا سیمپل کار دی کس له انتظار کوم نو ان شاء الله راځي نو زه بیا تاسو له په مزه مزه نور انفورمیشن هم درکما او زه تاسو ته خیمه چې فار ایگزامپل تاسو اچانه موبایل الی نو سنگ وای پیج نه چې دا اوریجنل دی او که دو نمبر اولنی خبره دا چې دا لاندې دا بیزلی وګوره سیټونه دا به ډیر کم چې دا دو نمبر دا به لګجیږي او بل د دې ډسپلی به داسې پیج نه بل نمبر کوشي او دلته کې وګوره دا ټو ټو نه چې دا اون دی دا دې مطلب دا چې دا اوریجنل دی پوه شولې او بیټری به سنگ معلومه وای سیټینګ ته بلار شي په سیټینګ کې بیا چې لاندې راشي بیټری د دې بیوټی دا وات یاده او کدا چرته کې مطلب د دې ډسپلی او سکرین بدل شوی کنه د دې پته بیا دلته کې لګي جنرلر ته بلار شي او جنرلر کې به اباوت تر راشي او اباوت کې چیرې کنه اباوت کې دیږي کې به تاسو ته لیکلي چې مطلب دا ډسپلی چې دا دو نمبر دا د اپل نه ویریفای نه دا سکرین یې دو نمبر دی دا د اپل نه ویریفای نه دا نو دلته به تاسو ته لیکلي ورسېدې اور مین خبره د دې به کیمرم تاسو چې کوي پوښولې کیمرا به مو ګورې چې را کیمرې او کله دا درې وانه کار کوي او کنه بل خبره دا کنه چې زیات کسان دسی چې مطلب دلته تاسو له بیټری چې له بیټری
دا دلته کې زیاته شو کې خو تاسو به دا موبایل ټول ریسیټ کې بیا به دوباره ولګوي نو که بیا دومره خودله کنه بس پوه شه چې دا نورمال بیټری ده ځکه چې ځینو کسانو په سافټویر باندې بیټری زیاته کړي او هغه بیا خرڅوي او دا به ټول ریسیټ کې او دلته به بره ګوره چې یاره مطلب دلته آی کلاود آی ډی به پکې نه دا زما بره آی ډی ده زما ده پکې نو بس د دې او به تاسو خیال ساتئ او کس چې دې اوس راضی به پکالاره باندې لاړ به چې صبر اوالو پوه شولې بیا به په کور کې ان شاء الله پخ کو به خرو لغو نوی لوگ با شتارت کو The beautiful name is too good The fire is the light too good لکه غونډه کې مټای را واغستله پوشه سړې بیا اوخري کنه او کېمې پسې چې بیا اوخري ډېر مزه کوي دا کېما روټۍ او کوانټو کوستا توتی پانی سي کوانټو سيور شپږ یورو ها سي شپږ یورو سي دا ټول پوشه د عربیانو دکان دی د مصر وره حلال دی ښه پراتېلو حلال دا ټول غلا سلام چې کی درې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام او دا چې د مصر د پوښولې سودا مې تیرا واخستله کې مده لګونه کې مټای دا او روټۍ دا او بس اکس پم راشي ان شاء الله ته میسج کو یار غلط شه او دا ملان نه بارو سیږي پنجابي رور مې مسلمان دی او وی پیدل در روانه او مزه پوري په سودا راولو کور د پاره پوښولې او بس دا د الله تعالی نعمتونه دی یار الحمدلله نو ګوره مرګرو چې ویډیو لږ مخکې کړه کنه نو نه به په سر پہ پوهیږي او نه په بیخ نو بس لږ لږ انفارمیشن بدله درکو کنه سمپل خبره ده پوه شولې السلام علیکم بیا بیا گیا پہلے میں بولتا ہوں دے اللہ تعالیٰ مدد سر خیر سے الحمد للہ رو رہے سے تو موبائل میں لاویر کو ملدہ موبائل لے چکے کہاں بھائی جان کیسے ہو ٹھیک ہو خیر سے پہنچ گئے بس یہ فون ہے بھائی انشاءاللہ دیکھو ہر چیز کی گارنٹی ہے اوریجنل ہے اسلامی تین دن گارنٹی ہے بے فکر ہو جاؤ اوکے بھائی تو مزہ مزہ آپ ڈریو درکم انشاءاللہ اچھا بھائی آپ کا کیا نام ہے میرا نام حاور علی بھائی اچھا حل علی بھائی ہے بس کپوچینو میں نے اس کے لیے میرا اردو بھی بھائی ایسا اچھا نہیں ہے کیونکہ پریکٹس نہیں کیا ہے نا پریکٹس نہیں ہوا ہے بس کافی میں اترا وقت دا زم گورا میلم دے مسلمان روڑ دے اور موبائل وہ سرے ماں چکے کا ہاں جی تھینک یو وہ بہت اچھے موبائل ہے قسم سے جتنا سوچا تھا اس سے زیادہ اچھا ہاں اچھا اچھا ہے کنڈیشن بہت کر رہا ہے اس کا تھینک یو ویلکم نو میں نے اس کو بول دیا کہ بھائی میرے لیے بھی ویڈیو بناؤ نا مال مال کو ویڈیو جوڑا کر کے خالی سالا پارا جوڑا کو یار وہ هغه دا کوم یو چین دا زما چې دا کنه دا ګوڑی والا خوخه دا بس په مزه مزه ته ان شاء الله به در کومه دا برینډی کا پوچینو به و یار سرم خوږیږي نه خر راوته یم اچھا یار ایک منٹ میں پوچھتے ہوئے بات کروں یار دوبرا پوچھ والے وے چیڑا با دے سر چارج مال چارج ہو سا نشتا رے پوچھ والے پنجل لس میں ہوتا یو پری خوی پنجل میں ہو سر بل پری خوی مال زانتا والا یار تا وہ یار پین را تا راکا اگر سو کرنے دا سیم والا مال یار دا والا جی تارا خلا شو بھائی پین مل گئے آپ کو یار آپ تو بہت چیڑ کر رہے یار ان شاء اللہ ان شاء اللہ پوچھ والے بس دامن الحمد للہ سمپل خبر ہے چکے کا مال اس میں ہے پہلے سے پہلے اس میں تھا کہ نہیں تھا میں نے نہیں دیکھا ہے پین یار پین اچھا اچھا ٹھیک ہے خرچہ میں پہ کہا غریب دی ملانا بار راہ وہ میلما دے جا پوچھ والے نو بس روڈ سے چل لے چاہے کس چاہیے ملانو نہ آتا بار راہ کہنا ڈیل ڈری سی نہ آتا راہ ہو او مل ما به دې منځ سره سنا سخه تو اس کو پتا خبر را پوه شو لینو دا ته خو پتا را مو دې ولام د سیمه له شیرو د پښتنو وی ډیر وی یو جو یو او یو خبر یو دو کې چا سره د دې په دواز بل خبر ز تاسو له لادر کوم او ما سره دا غریب په ډیر کوی کې نو مال آی کلاود آی ڈی جوړا کا نو اس په لزا آی کلاود آی ڈی جوړا کا ما
پښتنو اوس تاسو له د آیفون طریقه خیمه چې دا بلاک دی او که بلاک نه، دا ډیره مهمه ده چې ویډیو مس نه کی. تاسو ته به دغه شانتې آپشن نه شي دلته کې به چیرې کنه مونږ ایټالیا چیرې کنه او انګلیش ورکو بیا خپل کنټری به ورکې ایټالیا. دلته کې اوس دا ډیر مهم پارټ دی، مخکې به یې کې او کنټینیو به یې کې، نو وای فای سره کنیکټ کوو بیا راځو. وای فای مې ورسره کنیکټ کړله. دلته کې مهمه ده چې تاسو کله چانه موبایل لې کنه دې پارت پسې زه ګرځېدم چې دا به زه څنګه په ویډیو کې خپلو پښتنو ته وښیم چې دا بالکل مکس نه کې غمر ګرو. بس لږ لږ خبرې به غلطیم شي بغیر سکریپ هغه نه بخنه غواړم، دا لږ ټایم غواړي. ښه داسې سیسټم به راشي کنټینیو به یې کوي، دا به تاسو بات کې کوي خو تاسو به یې چیک کوئ. ښه ډونټ یوز. دلته کې اوس ډیر مهم پارت دی ښه، چې تاسو له به داسې راشي تاسو به ګورئ چې دا بلاک دی او که نه دی، اور آیا د بل چا آی ډي پکې شته که نشته. ګوره ښه، تاسو که دلته کې غواړئ آی ډي ورکولی شئ خو تاسو دلته مه ورکوئ، ډیر ټایم غواړي. نو لابه شئ دا لاندې ډونټ، دا اوس مهم پارت دی. که دلته د چا آی ډي که نه، دلته کې به جیمیل لیکلي او درې څلور ټاکي، مطلب دا بلاک دی، دا اوس بلاک نه دی، دا ما ریسیټ کړو. بغیر د اکلاوډه به څنګه ورځئ، دا لاندې به ووهئ، بیا به دلته دا سیټ اپ دا به ووهئ، ډونټ یوز به ووهئ. انشاءالله پوه شوې، اګری بیا یې کوي او کنټینیو به یې کوي. هر څه بیا بعد کې دا وګوره، بغیر د اکلاوډه کولاو شو رایټ. بس دا یې طریقه ده مرګرو. آی کلاوډ آی ډی مې ورته جوړه کړله، پوه شو دی غریب ته پته نه و، ما ورته دا آی کلاوډ آی ډی م جوړه کړه. زه به تاسو ته انشاءالله بیا بل ټیم به د دې مکمل بله ویډیو کې به ته آی کلاوډ جوړ کړم چې څنګه جوړیږي، پوه شو دی. او به دا مسلمان ورور هم دی، دومره مرسته خو به ورسره کوي. آی ډی مې ولا پکې جوړه کړله، دې غریب له پته نه و، پوه شو دی. ساده غونډې کېدې او ما ورته دا وویل چې تاسو د چې چرته داسې موبایل یا آی کلاوډ پکې چیک کوه چې آی کلاوډ پکې نه وي، بیا یې اله ځکه دلته کې ډېر زیات فروډ هم کېږي، دوکم کېږي. ما زه زما پې دومره مینه ټایم نه لګي، ما ولا دې غریب نه چې آی کلاوډ هم پکې جوړه کړه چې پوره ولا ورکم سره مرسته به کې، پوه شو دی مرګرو. بس آی ډي مې ورته جوړه کړه، ډېر ټایم یې واخیستلو. اوس مې ورته وویل چې پیسې راوباسه بای جان، او په 100 یورو مې ورسره خبره وکړله. د الله تعالی مدد سره الحمدلله، و نیم سوه یورو مې ورسره خبره کړې وه، په 100 یورو مې ورسره خبره وکړله الحمدلله. درته وایم اور آی ډي هر څه مې ورته جوړ کړل، مالدا شی دی وګوره، آی کلاوډ مې ورته جوړ کړو. امید لرم په تاسو باندې دا انفارمیشن سر اغلی لگ لگ انفارمیشن مې درکلو، پوه شولې. او ما ورسره خبره کړې وه په 1900 یورو، بیا مې ورته 10 یورو نور یې پرېښې، بیا مې دلته ولا 15 یورو نور یې پرېښولې. مال زه هېڅ خبره نه، په 650 یورو مې اخیستې او د الله تعالی مدد سره او پې خرڅ مې کړو. په 100 یورو باندې مې پې خرڅ کړو الحمدلله. رالې 15 راځي، نو دا به زه اوس وشمارم، بیا به ګپ لګوو انشاءالله. نو بس موبایل مې په خرڅ کو، د الله تعالی مدد سره پوه شولې. او امید لرم چې دا انفارمیشن وی لوګو په تاسو خره غلی. په 100 یورو مې په خرڅ کړلو، په 650 یورو مې اخستې او په 150 مې وسره خبره وکړله کنه. او بیا مې ولا 10 یورو نورې پریخوې، 15 یورو مې وته نورې پریخوې. مال خیر هیڅ خبره نه ده، په مزه مزه برته زه طریقې راوړم. نو بعد دا به زه اوس پارېخ کړم، دا زما میلمه و راغلی و، د میلمنو به هم خیال ساتي. ویې ویل چېر وي پښتانه ماشاءالله کنه، وایي یاره منې به وي ښه خلک دي، میلمه نوازه دي، مال دا خو به وي نو خامخا. او زه به دلته کې دا ویلوګ دا انفارمیشن به منم په تاسو خره غلی، دا ویلوګ به زه دلته ختم کړم. خوشحاله اوسې، آباد اوسې ټول مسلمانان او پښتانه زنده باد.